الله رب العزت چې چانا کار والی او سو کی خوښ شي اغلا الله پاک ترقی ورکړي او دا ټول خبرې په اخلاص معنی کی کله چې منګه آداب غش بیانو بیا غنه رستو غش کو بیا چې ملګری را جمع شي نو ورته خبره کو نو خبره کی یو خبره چې مونږ کوم کو نه هغه مونږه اخلاص نیت مبارک کو اخلاص او دا خبره صرف خبر یا پوری باقی بدی معنی سے عمل نہیں اخلاص سچے رہے یعنی صرف خالص داکار زد اللہ دی رضا لپاره کو نو کم یو کار چې د الله دی رضا لپاره شروع شي نو دا کوم خبره ده چې هغه کار به ترقی نه کوي هغه کار به خپل مقام ته نه رسی دا چرته نشي کېدی الله پاک اخلاص والا کار ډېر غټ مقام او عزت او مرتبه والا الله ورکړي اللہ پاک حضرت ابراہیم علیہ السلام تو فرمائی چھے ابراہیم علیہ السلام دی خپل قوم تا دعوت ورکا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا خلیل اللہ بے لگی گئی یعنی دی اللہ پاک ملگرے او دی اللہ ملگرے سنگا اللہ ملگرے چې هر کار دې الله دې رضا لپاره کړی دی د الله پاک ملګری شي د الله پاک کو سره په خمر غستیا او حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ پاک نہ دعا کہ ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب اے زما اللہ اے زما پروردگارا پدی مخلوق کی دینا یو رسول یو نبی راولے گا چاغ نبی آغا رسول اغسطا حکمنا دیتا بیانی او دی پاغی معنی عمل کئی حضرت ابراہیم علیہ السلام قربانیانی دمر ورکڑے ہوئی چھ داغی سے انتہا نشتا لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام ددی امت دی پارا چکم دی اللہ پاک نہ رسول او نبی غواری آغا دعا ماستاسو مخ کی ذکر کرا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک دی امت تی پارا روالے ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر طول مخلوقات کی اللہ پاک تا دیر زیاد نیز دے اللہ رب العزت آغا رسول زمانگا نبی اور رسول کو اور منگ دا آغا امتیانی او بیا اللہ پاک آغا نبی او دے آغا رسول پا امت کی منگا او تاسو پیدا کری نو دا خبر دی شورون والا وسا پورے خو منگا آورو چی دی نبوت دروازہ بندہ دا دی نبوت دا کار دا زمانگا ذمہ داری دا او دا با منگا کو نو پا دی معنی دی عمل کولو دی پارا اللہ پاک مختلف طریقے دی امت دور کری دی او پا آغا طریقوں کی یو مضبوط طریقہ پا خل آرا آغا دی مدرسی یو بنیاد دی مدرسی یو تعلیم دی تاستا وہ پتہ ہی کہ نا کلا کلا بزرگانوں خپل لارا پری دی ولی چه علم نا خواقف نہیں خپل لارا کلا کلا پری دی چه کلا خلق و مخ کی ناس تینو خبر کئی چه بس اللہ پاک نہ دیکھے دو یقین او مخلوق نہ دی نہ کی دو یقین خبر ہو گئی
کله کله پکې دا خبرم شروع کی یاره پلانې خزي باندې پیرې راغله او هغه دا خبره کړه پلانې سړی چې کم دین هغه تعویذونه کوي او هغه ته دا خبره کړو چې پلانې سره ودا کار کی یادا بشي نو دا ټیم کې بیا دغه بزرګي د هغه ختم شي او د الله پاک نه عقیده ختم شي او مخلوق طرف ته راشي د دغه عقیدی حفاظت کول او د دې پابندي کول او په دې باندې ژوند تیرول دا غټه کامیابی ده نو دا باندې رسی چې کمی دي د دې داسن یو ماحول له داسن یو تربیت ته چې په دې کې سوق پاتې شي نو هغه خپل مسخه وکړه پری دي انسان دی کله کله په کې روزه مو خوري دا نشوي کله کله پکې سګونام وکي لیکن خپل عقیده بنا خرابای او زمونږ عقیده چې کوم د دې مدرسونه هټ کې دي جدا دي کله کله خپل خواهشات او د مرزي تابعداري منګو کو عقیده زمونږ خراب شي یو صحابي راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي اے دی اللہ رسولہ ما تنسیتو کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی قل آمنت باللہ ثم استقم تدعو آیا چی ما پا اللہ مانی ایمان راوڑے دے او پا دے مانی بیا استقامت اختیار کا پا دے مانی ہمیشگی اختیار کا ہمیشہ بیا پا دے مانی اخپل جون تیروا دا غټ نصیحت دی دا غټ نصیحت نه نه چکاله دی روزي میاشرالا تا روزي کې غودلی ذکر اسکار دیو کو عبادت دیو کو قران کریم تلاوت دیو کو روزي میاشلانا استا عمل ملا یو کسو مور خپل ورته ډیره خبره کولې چې بچیا ته قران کریم حافظ یو قران نه وایو قران وایا ہر وقتی بورتے لگیا آغای مور تب نبری دی ولی پا دی خزو کی دی دین زیاد رغبت با اعتبار سڑو زیاد توجوی دا سڑی کلا کلا کاغا کاغا شگر کلا پیسو تا اسرونکی غریبانان پلانچ کی راشی کلا جائز ناجائز زہار سپری دی لیکن خزی چکل دینداری نو آغا دی طرف تا توجہ ساتھی دا پیسی دی کم دے نوڑ دی کلا چیو زنانا دینداری نو اخپل بچی تم گوری چی دی معشوم سرا دا پیسی دی کم غار نرالی او خاص کر پا دی وقت کے خو ہر حال کی پا بچوں مانی نظر ساتل پکار دی چی دی سر دا پیسی دی کم غار نرالی نا آغا اڑو کی معشوم تا موروی چی بچیاں قرآن دی یاد کردے دی قرآن وائی نا آغاوی مور غسرالا مراوالا دا قرآن و پدی نن پدی ورس کی بطول ختم کم بیا براتا نا آئے قرآن را استو پٹی تلاڑ پٹی بھی جانے گا پٹی تلاڑ علیف لامی شروع کڑا والناس پورش نور سو والے کورت نور آگا چکل والناس پور سو بیا راگے مورتے مور قرآن میں ختم کو بیا براتا نا آئے چا قرآن بوائے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه کم منگ تا نصیحت کرده دی آغا دانا دے چه تاسو یو کار صرف یو ظلو کا اور دیر یو کا اور بیاد آغی نبادی مکوئی نا ہمیشہ یو کار پکار دے ہمیشہ اگر چه آغا لگ لگی لیکن ہمیشہ پکار دے دانا چه یو سڑے آغا دی پیور ازمانی دی نفلون نیت وطڑیو فرض نبات نفلونا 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 دی کئی او پا دوی مرس چی ورطا گوری نو آغا جماعت دروازی تا نگوری جماعت آغا ورورتا تانخ کاری گی یعنی زین رازی دا دی اللہ پاک کی توفیقی چا اللہ پاک کی چا رور کی نو دا مدرسہ چا اللہ پاک والے وجود ور کر لے دعا دا دی اللہ پاک نا بکار دا چا اللہ پاک ددی دا وجود ہمیشہ قائم او دائم ساتھی چی دا کار چلی گی ڈیری مدرسی
هغه آبادی شي، تعداد پکې زیات شي، خلقم زیات شي، توجه د خلقو زیات شي، لیکن سوخ بعد بیا هغه مدرسه روانه شي او طالبان او طالبات تیتر بیتر شي. دا ولی دا دی انسان په اخلاص کې کمی راشي، د الله پاک طرف ته توجه ختم شي. کله چې انسان الله طرف ته توجه کوي او دی الله پاک نه غواړي، الله پاک هغه شی له ترقی ورکی، کامیابی ولا ورکی. نو په دې کامیابی کې زمونږ د ټولو لاس دی. دا نه چې یو باجی دا او د هغې غریبي ذمہ داري ده، یو انسان به څومره کار وکړي، د هغې سره نورو باجیان چې کوم دي د هغې هم ذمہ داري ده، څومره جنکۍ چې سبق وایي د هغې هم ذمہ داري ده، او د هغه جنکو مور پلار چې څومره دي د هغې ټولو دا ذمہ داري ده چې د مدرسې دپاره اول فرصت خو دعا کوي او دویم د هغې ضرورت پوره کولو لپاره کوشش کوي. مولوی صاحب یو حدیث تاسو مخکې ووی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یا خو قرآن زده کولو والا جوړ شئ، پخپله یې زده کړئ، که پخپله یې نشئ زده کولی نو بیا قرآن کریم اورېدو والا جوړ شئ چې په کور کې ستا بچې وي او ته یې اوري، یا دا شان قرآن کریم سره تعاون کولو والا جوړ شئ، دا کار وکړئ. او د دې نه علاوه د خیر کار وسره کوئ، لیکن پنځم کس ولا تکون الخامسه، پنځم کس مه جوړئ، پنځم کس شرارتی سړی مه جوړئ، فتنه باز مه جوړئ او د چا به یې سم نه کوئ. څوک چې فتنه جوړئ هغه د چا سم نشي کولی، خپل نیت خراب کی او د هغې عمل په وجه باندې تباه برباد شي. څومره چې الله پاک پیغمبران را لېږلي حضرت آدم علیه السلام نه والا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری هر یو پیغمبر پوری خلقو خبري کړي دي، هر پیغمبر له خلقو تکلیف ورکړي دي، او یو پیغمبر دې تکلیفونه خالی نه دی، لیکن خلق تکلیفونه والا تباہ برباد شو، ذکر نشتا، نومي نشتا، او دی انبیاء علیه السلام نمونه وصف ورشته. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشان ناسو، غمزدو، خفاو. حضرت جبریل علیه السلام راغه وی فرمائل اے دی اللہ رسولا، اے دی اللہ محبوبہ تولی خفناسی بجماعت کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی دی لوگی پا جمانی خلق مالا پیغور را گئی وگی شیو ما خوراک تا ضرورت و خلق مالا دی پا جب پیغور را گئی. آغی دعوی وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. دیغ پیغمبر تاسا چل شوی دی چی دی خوراک سکا کئی، بازار کی گرزی، آیا دا سنگا پیغمبر دی نعوذ باللہ چی دا خوراک تم ضرورت تے او بوتیم ضرورت تے. دا شان خبری منگم نن سبا کو کنه کو چې مولاوي چې مال تنخواه یو باجی وې دین کار کې چې مال تنخواه موږ ورته موږ مولان پیسو سره سکی پیسو سره مولان سره ته او چې تاسو خپل کورونه وړلا وړای چینی را وړای خوراک کا تنظیم کوي کپڑا جامه والا کوي نو بیا هو صحیح د ضرورت به نه، لیکن من خو کله کلم دا کار نه نو عرض می دا کو رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشان ناسو او جبريل علیہ السلام راغه تپوزی تو کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې خلق دا شان پیغور راغی. حضرت جبريل علیہ السلام الله پاک فرشتو له چکم وجود ور کړي دي
هغه معمولی وجود نه دی، ډېر غټ وجود دی. کله کله موږ وایو کنه چې یو فرشتہ دا دومره مخلوقات په یو فرشتہ څنګه غرق کوي، څنګه مې مړه کوي. الله فرشتہ زما ستا په شان خونه پیدا کړي چې هغه فرشتي زما ستا په شان هغه دومره غړي فرشتي چې د هغه ملا دومره غټه ملا چې د ملا په میاس کې چې کومه فاصله هغه د زمکه اسمان برابر دومره غټه فرشتہ. نو دومره غټه فرشتي نه پارا دنیا الټ پلټ کول کم ګران کار دی، اس ګرانو نه دی. لکه منګه چې اوس مخامخ میغو ته وګورو او دا میغو یو غټه غوچي یا ډیر شي په ټوکره کې دا ټول میګي من بن کو ارتا کو من دي بار کم ګران کار. نو دا فرشتو لپاره دا څه ګران کار نه دی. الله پاک غیله طاقت دا شامل کړل. هغه دومره غټ وجود نه باوجود حضرت جبريل علیہ الصلوۃ والسلام نریشو خبره واوري دا نریشو پریشان شو. حدیث کی راضی چې دومره وچ شو لکه تیتر او بټیر عمره حضرت جبريل علیہ السلام الله عایله جسم داشن ور کړو چاغه جسم دومره ولوکه کې دیم شي او ډیر زیات غړي دیم شي. نو هغه ته یو قتل حضرت جبريل علیہ السلام چې او فرشتہ رااله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې جبريل دا سوق دی. حضرت جبريل علیہ السلام ہوئے اے دی اللہ رسولہ دا حضرت رضوان علیہ السلام دے دا آغا فرشتہ چکم دی جنت غٹ فرشتہ آغا فرشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توئی چے دی اللہ رسولہ زان مخفا کوا زان مپریشان کوا دا ٹوکرائی دا دی ټوکرای کی دی ټول خزانو چا بیان دی دا ټول ځان سره کی دا او چې څنګه دی پکاري مال دولت سونا چاندی او چتاو خرج کوي. کله چې حضرت رضوان علیه السلام دا خبره وکړه نو نبی علیه الصلاۃ والسلام زمون خوږ پیغمبر حضرت جبريل علیه السلام ته وکتل. حضرت جبريل علیہ السلام ورته اشاره وکړه اے دی الله رسولا کته طرف ته اشاره وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوه شو چې عاجزی اختیار اول پکار دي، مال سره وسکای دولت سره وسکای دا ختمه دو علی شیء. حضرت رضوان علیہ السلام ته فرمایل مال استا دولت استا خزانی ندی پکار مالا یو دی اللہ پاک رضا پکار دا چا اللہ پاک زمان رضا شی او دا اصل ایمان دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھو ایماندار تا دی آغا دی ایمان نا پی جانی نو دا شن با پی جانی چا غیدہ بنا قین زینا باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد النبیہ چې منګ دی الله نه رضایو چې زمنګ الله دې منګي پیدا کړیو منګ دی الله نه رضایو چې الله پاک منګ لرا کړی دی منګ دی الله پاک نه رضایو چې په حالت کې منګا پریخیو الله پاک نه منګ رضایو دا شان ندا لکه څنګه چې زمنګ ژوند دی چې کله الله پاک سشیرا کی نو منګ بیا دا وایو چې دا خو زمنګ کمال له اللہ طرف تا توجہ نہ کو او کله چې الله پاک زمنګ ناس شی والی نو هغه ټیم کې بیا مونږ وایو چې الله پاک رانه دا واغستل دایره نه واغستل دا مصیبت او پریشانی را باندې رااله دا ایمان نه دی. ایمان مونږ ته الله پاک خولې الذين اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله وانا الیه راجعون. ایماندارا تقوی دارا پرهیزگار صبر کول والا خلق پالا مان ایمان اور یقین ساتل والا خلق تے
چکل پاغی مانی پریشانی راشی آیا کا آغا پریشانی دی مال یا آغا پریشانی دی اولاد نہیں یا آغا پریشانی بل ستری کی سرائی لیکن دا انسان پا آغا ٹیم کی لا جزع ولا فزع نہ چغی وئی نہ روڑی وئی نہ زان نہ کپڑیش نہیں او نہ شور شرابہ کئی بلکہ دی آغا دی چبین دا خبر اوزی چے اللہ تا پیدا کریو اے زمان اللہ تا طرف تا منگ رازو منگستا پر زمان رازیو دیتے ہوئی لگی گی ایمان نن اعمال خو زمان داشتن دی چی دی آغی سرا دی اسلام سے تعلق نشتا او گیلا و شکوا دی اللہ پاک نکو گیلا و شکوا دی اللہ پاک نکو عمل چکم زمان گا دے نو آغا عمل سر دی اسلام ستکار نشتے عمل زمان دی اسلام نا خلاف تے او دا منگا وینا کو ہر زی کی چا اللہ پاک دی طرف نا منگ مانی رحم و کرم ولی نکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ہر وقتی دی اللہ پاک ذکر کوئے ہر وقتی اللہ یاد ہوئے ستاسو پا ذہن کی پا دماغوں کی ہر وقتی اللہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فبارک راضی اذکر اللہ علی کل احیانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ پاک یادو آغا طریقہ زمان دی پارم دا چھ من ہر وقت اللہ یادو نو چھتا ہر وقت اللہ پاک یادائی دی اللہ پاک دی طرف نوا پتا سمان رحم و کرم ارسکی دی غاٹا من گناہو نو شیطان دی رضا کارو کو او گلا شکوا دی اللہ نساتو انسان خطا کئی گناہو نہ کئی کنا کلچی گناہو کی نویارا شیطان مانے آگا ٹولا ملبا و بو جرداو کی ہوئی شیطان پوجہ میں داکارو شیطان نہ مانے داکارو کو شیطان نہ مانے داکارو کدا شیطان دم رگڑ شیخ ہونا دے سم رگڑ شیخ جی دیتا سو جو کڑے ہوئی ہاں شیطان دے ان شیطان یجری من الانسان مجرد الدم شیطان دی انسان پا بینا کی دن نزی سنگا چی دی انسان بینا دن جسم کی تحوی کی دواشان وصر شیطان متائی لیکن صرف شیطان نہ دے چی منگوان صرف شیطان دے نا شیطان سنا اللہ پاک ستاسو دی حفاظت دی پارا فرشتیم کی خودنی دی ستاسو حفاظت کے دانا جتاس شیطان تاوار ہے او ستاسو پسڑمانی شیطان حکمرانی کئی تاسو سر فرشتیم دی ستاسو نیک عمل بد عمل چکم عمل تاسو کڑے دا غٹول عمل ستاسو دا فرشتی دی کی نو کل چی تاسو یو غلط کارو کیا او خبر آڑا وائی پا شیطان بانی یا دی شیطان پا وجہ میں گناہ ہو یا چکلا یو نیک کار ورنہ کئی نوئی بس مجبوری دا شنالا چی دا کار میں ورنہ کو ولی خبل زان طرف تے توجہ نہیں ہارا خبر کہ شیطان او بل سڑے بانا دی فلانی پو جمانی دی فلانی پو جمانی دا کارون شو فلانی پو جمانی دا کارون شو بچو پو جمانی دا کارون شو دی خرزی پو دا کارون شو دی یاران و دوستان پو دا کارون شو اگا ٹولا توجہ منگ دیشی ستا چواللہ زکا زمانگا اصلاح نکی چکلا منگ دا کارو کو چیو گناہ زمانگ نوشی او خپل زان طرف تا دی آغی توجہ کو چے اللہ دا خطا مانا شویدہ اے اللہ تمام معاف کی نو اللہ با دی معاف کی لیکن کل چیتا ہوئے نا دا پلانی پوجہ شو دی نو زان طرف تا ستا توجہ نشتا نو تب سب معافی اگاڑی او کل چیتا معافی فوراً اگاڑی نو کستا سمرم غڑ گناہ اللہ پاک ستا گناہ تا تا معاف کی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی التائب من الذنب کمن لا ذنب له، چه سوک دی گنانا توبہ و باسی اللہ پاک معاف کئی او داشان اللہ پاک معاف کی. بل حدیث کی راضی چه دی آغا گناہ کا روکی او کدی آغا گناہون غٹی، آیا کدی آغا گناہون دمر زیادی لگا سمندر دریاب دی پاسا چه سمر زگی دمر گناہون آغا ٹول گناہون ولا اللہ پاک معاف کی. صرف پدے بنا مانے چے اللہ معاف کی. منگا دعوائیو نا چے اللہ منگ معاف کی، منگا چے معافی خبر کو نا آغا دے خلق کو مخی کو چے پلائن سوڑی خود پاک تے منگ معاف کی، حالا دیر خراب تھی بل سوڑی تا اور اول لے بارا. اللہ پاک نا منگ معافی دی، معافی پہ طریقے سر نہ وارو. آغا با علا کی گی چه او سڑیش پی پاسی او دسو کی چاردامو کی منزو کی اللہ طرف تا توجہ کی او انسان ہوئی چه اللہ تمام معاف کی نو یقیناً اللہ پاکی معاف کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چشپی دی اللہ دی طرف نا یو فرشتہ اعلان کئی وہی چیز اوکشتے دی اللہ پاک نا دی معافی غختنو والا چاگا انسان منگا و بخو اغا معاف کو منگا سوکشتے نو چکل اتدا دعا کئی نو یقیناً اللہ پاک مستا دعا قبلئی او دشپی پاگا ٹیم کی چیتا پاسی سوکتانا خبر نہیں داشان نا چکل اتدا پا جذباتو کی پاسی آو وائی چیزا موز کوما تاجود موز کوما شور شرابا جوڑ کے ڈھزا خراب جوڑ کے خیستہ پاسا قضی اوپرارا گرمی کا موز کوما اغیلم خوب خراب کی او بچولم خوب خراب کی سچل کئی موز سکے چه خلق مانے خرسائے داوس عبادت سو لیکن عبادت سرا سرا خلقو تا تکلیف ورکولم نہیں دا سن عبادت ننے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچی عبادت کو شبی با پاسی کمری با وڑیوی داشن غلی غندگی با پاسی چاردام بیو کو او موزمانی با ودرے نو داشن دی آغی حدیثو کی رازی چی اوزل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پاسی نشبی او وہی قتل چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پا کمرہ کی نشتا نوی چی ما اللہ داشن وارا و راوارا و چی چرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وگو رما زما پا خیال کی دار آلا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بلی خزی کورتا دلے ما خیال اللہ خزا پتا ٹیم کیم کورے سڑے نے بھئی دی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خزا لیکن خزی یو خپل خاون سره محبت او مینه دا نفرت نہیں چې سړی وي چې دا نفرت دی یو بل ډېر خبرې لګا خپل سړی په دې باندې دوکه شي چې کېدی شي دا یو بل دشمنان شي لیکن نه دا یو بل دشمنان نه دی یو بل سره محبت دي او محبت په وجمانی دی یو بل سره خبرې اړه. بهرحال مقصد میں دا آغا طرف تا نظمہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سجدہ مانیو او پا سجدی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کولا چی زما اللہ اللہم اغفر لی ولی امتی ما بخی زما امت بخی. نو حضرت عائشہ فرمائی چی زمان لاس دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخبی مانی ولگید ما تا پتا ولگی دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ طرف تا متوجہ دی. بیا بلی او موقع کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اے دی اللہ رسولہ تعالیٰ یادئی دم رضیات یادئی چی تا اولاڑی مسکئی او استاو دریدل
په مسکی دا شان دی چې بل سړی ته نخکانی چې ته رکوع کې او کله چې ته رکوع ته ورشي نو دا شان نخکاریږي چې ته به سجدې ته ورشي او ستا سجده بیا دا شانی چې موږ دا خیال کوو چې ته به سجدې نه پاسي دومره اطمینان سره ته مسکی اے دی الله رسوله ته دومره زیات ځان کړی او عبادت کوي ولی الله پاک ته بخلې نه الله پاک ته بخلې ستاسو قسم وړو کې ګناه نشته نه دی غټ ګناه شته ته خو الله بخلې دومره عبادت ولی کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تا چې کوم خبره وکړه خبر دی اوریدو قابل دا او فرمایل اے عائشہ فلا کن عبدا شکورا ولزد اللہ پاک شکر گزار بندہ نہ جوڑے دے زد اللہ پاک شکر گزار جوڑنے سمسا اللہ پاک زب خلیما نو مال دا پکار دا چیز دی اللہ عبادت زیاد کو زکا دا ویلے کی گی چې عام سړی دی الله پاک عبادت کوي نو خاص سړی لا پکار ده چې دی هغه نه زیات کوي دا نه چې منګه دا وایو چې دا فرض مسخ د عام خلکو کار دی او سنت او نفل مولان به نه کوي او مولخي به نه کوي هغه به چې مولخي فارغي الله پاک ته ولې عمل کولو توفیق ورکړي او دین دې الله پاک دې دین دومره غټ کاروالي څنګه چې دې استاد نه الله پاک واغس نو دین زیاد عبادت پکار دی او دا شان زیاد عمل پکار دی دا شان نه چې بس خلقو ته ځانو خو چې بس زخو عالم شما یا عالم شما زما احترام کوي نه دین پکار دی چې خلقو احترام کوي یوزل رسول الله صلی الله علیه وسلم بیمار سخت توابی یو صحابی راغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کمبل مانی لاس کې خودو نو کمبل دیتوی نو کمبل دومره ګرم وو چې صحابی پریشان شو حیران شو وای فرمایل اے دی الله رسولا اے دی الله رسولا ستادا تبا خودم رضیات دا چستا وجود سگرم چستا پا دی پاسا دی کمبلم دمرا گرم ستا خدا تبا دیر رضیات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چسنگا زمنگا مرتبہ غٹ دا نو دا شان زمنگا تبم ستاسو دی تبو پا حساب سر رضیاتائی تاسو یو عمل کوي او من یو عمل کوو نو دی هغه یو عمل تاسو نه چې کوم الله بدل را کوي تاسو نه زیاته بدل الله پاک دی هغه موږ لرا کوي دا شان پتا سو چې کوم تبر راشي نو دی هغه تبي په حساب سره موږ باندې چې کوم تبر راشي نو هغه زیاته وای چې څومره تکلیفونه دومره غټ مقام منگوائی یارا دنیا کو تیرا کڑا تکلیفون سارا کو تیرا کڑا خلق کلک کلا ہوئی کنو یہ غریب تبال ہے دا سم ہوئی بد نہ ہوئی خبر ہے صحیح دا یہ غریب تبال ہے کلا چخلق کولاو تو یہ غریب تبال ہے آگا تو دا پتہ ہی چیزا تبال ہے ولی غریب سارا کو پیسی نہیں کنا زکا ورطا ویلے کی گی دنیا پہ حساب سارا غریب او نور کارونو ته چیو ګوري نو کارونه داشانی چې نه موس کوي نه او دس کوي نه نیک کار کوي نو تبا ده کنه خلکو اوریدلو دی پاره دا خبره دی کوي چې دا خلکو اوري چې یاره غریب سره ډیر بد کیږي دا غریب سره چې بد کیږي دا د خپل عمل پوهځي تا خلک وایي کنه پښتو کې دا مو غریب خدای نه بے غیرت چا کړی وي نو من خو الله پاک غریبانان کړو او غریبانان سره رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت ساتي او دعا کوي
اللهم احینی مسکینا، اے اللہ مالا غریبانانو سره ژوند راکړي چې زه ورسره تیر کم. لیکن بے غیرتو سره نه، غریبانانو سره چې غیرتمند دي، نیک اعمال والا، د دې خلکو مقام غټ دی. دا غریبانانو نه چې پیسې ورسره هم نشته چې دی الله په لاره کې ورکړي او عمل هم خراب دی، نو دی غریب سره څه کوي؟ دا واقعي تباہ دی. نو کم عمل چې الله پاک منګلا را کړی دی پاغه معنی رضامندی پکار ده. الله پاک دې تنه خوشاليږي چې د فلاني سړی کوټه غټه ده، د فلاني سړی وجود غټه، فلانه سړی خایسته ډیر زیات دی، فلانه سړی دا شان دی چې د خلقو کې دی غنوم دی، هغه نه خوشاليږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله لا ينظر الى صوركم بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم. الله پاک تاسو خایستا توجه نه کوي چې تاسو څومره خایسته ہے. الله پاک دې ته ګوري چې ستا مخ څومره غټه، ستا سترګې څومره غټې دي، تاسو څومره خایسته ہے. الله پاک ستا زړه ته ګوري، ستا عمل ته ګوري، ستا زړه او عمل ته. ځکه الله پاک ہر مقام کی دا فرمائی ان اللہ علیم بذات الصدور. اللہ ستاسو پسلونو مانے خواقف دے، جستاسو پسلونو کی نیک عمل لے یا بد عمل لے. ارادی خسنگ دی سچل کول غواڑے، کم مرتبہ دی اللہ نہ غواڑے، ستاسو پسلونو مانے دا فیصلی کی. نزړه روغ پکار دی. او د دې ځله بارکه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته خبره ختمه کړله. فرمایي چې تاسو په جسم کې یو ټوکړه ده، یو ټوکړه، هغه ټوکړه چې تاسو خې روغي جوړي مصلحي فاسد نه بیمار نه، نو تاسو بس یکدم سمي برابر وي. او چې کله تاسو دې زړه ټوکړه خراب شوا، نو تاسو اعمال به خراب شي. نو موږ هر وخت موږ لا دا پکار دا چې هر وخت الله پاک نه دعاګانې وغواړو، او خاص کر موږ لا پکار دا عام خلکو نه زیات موږ لا پکار دا چې کومې جنکې عالمان شوي، حافظان شوي، او دا شان زمنگا شاگردہ محترمہ شداغی والی سے عبدالتناس تھے، عبدالحنان بھائی کوروالا، ابل کوروالا داغیم دیر خدمات دی، دا شان چی سمرا باجیگانی دی طول خدمات دی. منگل دا پکار دا چی منگ اللہ طرف تا صحیح نیت مانے توجہ، او مدرسہ صرف چلول ندی، صدا مدرسہ منگ صرف چلو نشپی پاسیدل مسکول. اللہ پاک نہ دی مدرسی کامیابی غوختل چے اللہ پخپل بارگاہ کی دا قبول منظور کی، دنیا پہ حساب سر بس قبولی دی. اے اللہ پخپل بارگاہ کی قبول او دی قبولیت دا اثرات تی چکم تاسو کاری گئے. زم راغلی ما تاسو راغلی د دې علاقې ماشاءالله دومره معشومان او جنګي سبق وي، دا قبولیت یو غټه نشانی ده. الله پاک د خپل بارگاه کې هم د غشان دا اداره قبول او منظور او دا په دعاګانو باندې کې په استغفار باندې. الله پاک فرمایي استغفروا ربکم انه کان غفارا. استغفار کوي فکثرت سره کوي. الله پاک نه معافي غواړي چې الله موږ معاف کړي. چې کله تاسو الله نه معافي غواړي، الله پاک په پتا سمانه رحم کوي. چې کله معافي غواړي، دا خبره زه تاسو ته صرف نه کوم، خپل ځان ته کوم.
او د دې ګناه سره څه تعلق نشته چې یو سړی ګناه وکړي نو هغه صرف استغفار کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو څه قسم څه ګناه نه و، لیکن استغفار به کثرت سره کو. او زنانا چې کله په خپل کور کې پریشان وي، حالات خراب دي، نو دې مونږ تلاوت پابندي او وسره الله پاک طرف ته توجه چې استغفار کثرت سره کوي. ولته چې استغفار کوي دی الله پاک وعده ده زه پتا باندې رحم کوم. او دارام دا شان نه دي چې ستا کور دی بنگلشي یا ستا گاڑی دی بیگوشي یا پاجیرو او بیجارو شي. دانا رحم داره الا بذكر الله وتطمئن القلوب. استاذ له مطمئنه خلق سره مال شته، جایداد شته، هر څه شته، زړه مطمئن نه دی. او د دې مدرسو دا شان خپل ماحول چې پاتې کیږي وخت یې راي نو استاد له خوشاله اکثر وتاو دا کتلی کیږي چې دا مولان خبر تمبول مسکون لګي کله کله موږ ګورو چې یاره مولان تازه کنه مخ نه بدلېږي دا مولا دی. یو ټیکدار چې ټیکداري کوي دا هغه مخ نه بدلېږي دا ټیکدار. دکاندار دا شان یو کباړی دی هغه مخ نه بدلېږي دا کباړی یاره دې ودا کار کوي کله به کې تاسو نو دا څو رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړی دا چې اے الله تر تازه ساتي آغا خلق چستا کلام اوری او آغا خلق ستا کلام سنگ چی واوری دا شانی رسئی. اے اللہ آغا خلق تر و تازہ خوشحال ساتی. مدار پیغمبر دعاگانی دی چی چا مخت دو گوری دا در مغنم ملاق کاری گی او تر و تازہی دا آغا سا کمال ندے. دا پیغمبر علیہ السلام دا دی پارا دعا کردی دا آغا دعا اثر دی. نو پا دی کار کی چی سوک کی آغا ہمیشہ خوشحال ہے او ہمیشہ زوانی گیره اسمینه شی لیکن دا چی غری زوان غری گوڑانی وہ دا خوشحال ہے. او تاسو بکتلی کنو دیر غلق دی آٹ اٹیک شی خلق کروی او سڑے موٹائی بس آغا آٹ اٹیک شی. اکثر و تاسو کتلی وچ کرس یا آٹ اٹیک شی موڑاگان نہیں ولی غمنا پریشانینا خفقاننا نو اللہ چکم سکون یا خیرے اطمینان یا خیر آغا دین پکار کی یا خیرے دین نا علاوی نا دے او چی دین کار دی دین پا طریقی کئی سمرا خلق پتا سو قدری چی دین کار کئی لیکن دی دین پا طریقی نا کئی مخون تک تور شوی مخ دا دی آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی کارنا جدا ځان یو طریقې جوړ کړی او پاغه باندې چلیږي زکه دا مخونه تختوش وجود سپینی او مخه تو د دې وجه سره وجه دکا نو الله رب العزت دې زمن دا علم او عمل په خپل بارگاہ کې قبول او منظور کړي. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله بیت الله جوړ کړه بیت الله کعبه زمونږه قبله را او دا قبله د ټول انبیاء علیه السلام قبله ټول انبیاء د ټول امت د ټول مخلوقات سبب کې شپاړس یا ولس میاشتې بیت المقدس طرف ته الله پاک دی طرف نه حکم شوی دی چې تاسو دې طرف ته توجه کوئ او موږ حکمت په وجه باندې دا خلک دا ولوي چې یاره موږ دا موږ کوو نو دا موږ دې کمرې ته کوو یا دې ګډو ته کوو
نا دا الله پاک تاسو یو توجه یقیدا ټول دې طرف ته چې تاسو دا څنګه چې څوک دی غاټه ولاړ یو څوک دې څنګه دا دې الله کور دی او دا الله پاک زمونږ لپاره خپل قبله ګرځوي نو چې الله خپل قبله ګرځولنا او په ټول خوال کې غټ خواله چې الله خپل قبله زمونږ قبله ګرځولنا بیت الله نو دا قبله حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نه جوړ کړ دا د دې دنیا نه مخکې جوړ شوی بیا آدم علیہ السلام جوړ کړل او بیا د نوح علیہ السلام په زمانہ کې چې طوفان راغی او ډېر مخلوقات غرق شو نو په هغه ټیم کې د بیت الله تعمیر ورک شو الله پاک حضرت ابراہیم علیہ السلام ته غوخو او حکم ورته ورکو چې ابراہیم علیہ السلام ته دا بیت الله جوړ کا د دې تعمیر وکړه کله چې بیت الله حضرت ابراہیم علیہ السلام جوړ کړه نو ابراہیم علیہ السلام باندې مصری کار کو او اسماعیل علیہ السلام باندې مزدور کار کو جوړېدو نه وروسته بیا الله پاک نه دا دعا شروع کړه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اے اللہ دا کعبہ غمنگا جوڑا کڑا لیکن اے اللہ پخپل بارگاہ کی تقبل کی اے اللہ تخپل بارگاہ کی قبول کی نو مدرسہ او جماعت چې کله موږ جوړ کوو دا غي نرسو دا دعاګانې پکار دي چې الله دې قبول او الله پاک چې کوم کار قبول کړي دا غیر لپاره ختمېدل نه هغه یو سلسله د بس هغه کریږي د مور اخلاق لپاره راتون کی نسل لپاره څومره مخلوقات دي مالدار او غټ وو زور شور او نن نقاری چاچا بادشاہوں نے کر مغل بادشاہ زرکارا یہ مغل خاندان بادشاہ تیر کر لیں وہ سوچے پر قبرستان کی زیادہ بڑا قبرونا جاگا مغل لیوخا آغا طریقی سے جوڑ لی سس قبرونا ملاوی گئی لڑا ختم سمرا بادشاہان لڑا سمرا غٹ خلق لڑا لیکن خلق چې چا تعلق دې سره دی او دې سره تعاون کوي هغه برقرار دي هغه لپاره ختمېدل نشي دا ختمېدل دا څنګه دي چې وسړی مړ شو ختم شي مړ هغه شو چې څوک ورپسې دعا نه کوي تاسو ماشومان چې قران کریم حفظ کو ناظره ویلا او دا علم حاصل کو نو دا یو سلسله دا او دا د ژوندیانو سلسله ده وای چې څوک ذکر کوي دی الله پاک هغه ژوندې او څوک چې دی الله ذکر نه کوي نو هغه مړی دا ژوندې خلک کدی مړشي د دې شاګردان دا قران وای کاغي مړشي د هغه شاګردان وای نو دی خمړه نه شو کنه دا ژوندې او دی ژوندو مثال خدان له مثال دی الله پاک فرمائے قل لا يستوي الاعمى والبصير ام هل تستوي الظلمات والنور آیاتاسو اڑون او بیڑون برابر آئی آیاتاسو روز او شپا برابر آئی آیاتاسو عالم او جاہل برابر آئی چرتم دانا برابری ولی روزنا اللہ پاک چکم رانا ورکڑلا منگا بی بجلی دلاسا ہر طرف تا چگی وو چیارا بیدین اشتی باللہ آئے سمرا سمرا بلپون راو تل لیکن دی روز آغا رانا بلپون ورکولیش چلتا دیشو بیام تیاری امانگا غیوب تیاری کی خو لیکن دا که سمرم بلپونه والا گئی بیام تیاری
ولی بل پاغه ځای پورې کار کوي چې کوم ځای پورې دی هغه رڼا بیا هم د هغې رڼا څه رڼا تکلیف دی نظر کمزوري کوي ذهني توازن باندې فرق کوي لیکن الله پاک چې کوم موږ لا روز را کړلا نو هغه داسې روز چې هغې رڼا څه مثال نشته بلکې که تاسو خپل جسم طاقتور غواړئ چې تاسو جسم طاقتور شي نو څنګه چې علما فرمایي او اطباء او ډاکټران وایي چې سهار چې کله دې مونځ وکړو نو د مونځ نه بعد 9 دقیقه ذکر اذکار کوا تلاوت کوا او دا شان نور تلق ورته کینا یا وګرځا او چې کم کار کوي نو سار پټیم کې کوي الله پاک دې سار پټیم کې پاکار کې برکت دی فرمایي زکات صبح خیر سار پټیم کې خیر او برکت دی او د قران سنت مطابق خپل ژوند دی رہی دا اصل کامیابی دا به تاسو ته په دې کې ملاويږي چې تاسو په دې باندې ژوند تیر کړئ دا نه چې سار باندې پاس آئے ایو بل ته واتس اپ وکای صبح بخیر ګډ مارننګ سار باندې ټول دا بس یو بل ته میسجونه ودی ګډ مارننګ صبح بخیر او مولانم دا کار کوي عام خلک په دې خلکوم دا کار کوي یو بل ته دا واتس اپونه کوي الله پاک چې کوم ته کومه طریقه را کړی نا هغه ډېر خپل طریقه را هغه څو وای چې کله تاسو یو مسلمان بل مسلمان سره ملاو شئ نو ورته وایي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله تاسو السلام علیکم وی الله پاک بلدی پوجا تاسو لس نیکانی را کوي ورحمت الله چوي نو شل کیانی شوي وبرکاتو چې دی وینو دې څه کیانی شوي دومره نیکانی به الله پاک تاسو له پدې راځي او کله چې تاسو چاته وای چې صبح بخیر ګډ مارننګ پدې نیکانی نشته او تاسو ځان سره زیاتیو هغه ټول رحمت او کرم او مهرباني سار دې ټیم سره تاسو خاص کړه الله پاک دې طرف نه تاسو باندې سلامتی هر وخت دا السلام علیکم تاسو اینانا سار باندې زه یو بل دا پیغام ورکوي نو زیات تاسو کوم ټیم نالو او حضرت خو ډیر مصروف ای کراچۍ کې ډیر ذمہ داریانی آشان غټه اداره چلی دومره مصروفیات نه باوجود حضرت دلته موږ له ټیم راکو او راغې الله پاک دې دې په عمل کې او ژوند کې برکات واچي او د دې ساعت الله پاک همیشه زموږ په سرونو باندې ساتي زدا خپل خبره دې سره ختموم الله پاک دې موږ له عمل کول توفیق راکړي مرحبا